السلام علیکم ګرانو کتونکو، انجینئر ساحل یم او دا محل بیا په سایت کې ولاړ یم. دا کنکریټ چې کوم پروسیجر دی هغه در سره چې کوم دی ډیټیل سره کوم چې کوم فورینګ آف کنکریټ موږ سره کیږي، دا فرسٹ آف آل خو موږ له پکار دي چې کوم کنکریټ ٹرانزٹ مکسچر کې راشي دا هغه سلم ټیسټ وشي. دا سلم ټیسټ نفس چې کوم دی دا هغه ټمپریچر چک شي. دا سلم ټیسټ او دا ټمپریچر نفس چې کوم دی بیا موږ څه کوو، بیا موږ فورینګ کوو. خود فورینگ نہ مخ کے ہم چکم دے منگ سکو تاس زخم گورا دا منگ فرسٹ اف آل گراؤٹ اچو گراؤٹ سے لفارا چو دا پم چکم دے دا کنکریٹ ڈائریکٹ نشی فور کولے برے نشی پم کولے دے لفارا سے چلو کی سیمنٹ گراؤٹ تیار کی. اگر سیمنٹ گراؤٹ چکم دے اگر بیا دے پم تھرو آؤٹ چکم دے ردے چکم دا بوم دے دا پہ مکمل غڑ شی داغی نفس چکم دے بیا منگ سے چلو کو کنکریٹ چکم دے اگر سٹارٹ کو. خود کنکریٹ سٹارٹ کولو نہ مخ کے منگ لو فکار دی چیز منگ کم ٹاپ اپ سلیب دے سرویئر سیپ سو کی اول چکم دے بی ایم پلس بی ایس پہ بی ایم باندھے چکم دے یو بیک سائڈ واخلی او التا ایچ آئی جوڑے کی زانتا ایچ آئی نفس چکم منگ سرا ٹاپ آف سلیب دے دا آگے ویلی اوزان سرا رو باسی ٹک شو نو بیا چکم منگ سرا کنکریٹ کی گی دا کنکریٹ چکم سلیب تک نس دے ٹاپ آگا بیا بائی سٹاپ راٹ چکم دے چک کی گی چپ کم پوائنٹ فانی کنکریٹ چکم دے کم اول پکار دی پکم بانے زیادہ اول پکار دی ٹک شو دا یو فراسز دے کی گی منگ سرا. خو د دینه مخ کې چې کوم منسر د کنکریټ تک نسته د سلیب تک نسته هغه برقرار ساتل پکار دي چې هغه وسومره ساتو نو منسر دلته دا وخت چې کوم کنکریټ کیږي د دې سلیب د دې منسر 12.5 سنتي تک نسته د کنکریټ نو د دې لپاره چې کوم زمون مشته چې کوم من سټیل مش تیار کړي د هغه تک نس پسومره وي نو هغه لپاره چې کوم د مون تک نس کوم مون ساتلې د اس پر سایت هغه مون سره 8 سنتي دي ٹھیک شو. دا ٹاپ اینڈ باٹم سلیب دو دل دا چکم دے ڈبل میش تے یو باٹم میش تے یو چکم دے ٹاپ میش تے دا دوانو تک نس چکم دے اگا من سمرا ساتھ لے دے 8 سنٹی دینا لان دے 2 سنٹی سپیسر بلاک لگی دلی دی ترو آؤٹ پا فلائی دے فاسا بیا چکم دے منگ سرا 8 سنٹی پیدا شو ٹوٹل 10 سنٹی شو اس چکم دے منگ سرا پیسرا جی 2.5 سنٹی با دے بانے ٹاپ پانے چکم دے کور را جی کنکریٹ کور ٹھیک شو. نو ٹوٹل کنکریٹ تک نس منگ سرا 12.5 سنٹی دے دا وخت تاسو او قتل د روان سلیب کې وګورئ یو ځای کې چې کوم نه موږ سره بالکل د ټاپ میش په نظر راتلو بالکل په نظر راتلو د هغې وجه سوا موږ سره په دې پوائنټ باندې چې کوم د سلیب ټاپ لیول دی هغه څه دی هغه ډاون دی. لکه څنګه چې زه تاسو ته وایم کله چې موږ په سټاپ راډ په یو پوائنټ باندې کېدو هغلته موږ سره ریڈنگ واخلی اگر ریڈنگ مونږ سره فرس کا ویل یو په پلس کې راشي د دې مطلب دا دی چې دغه ځای کې مونږ فیلینګ کو کو فرس کا په دغه پوینټ باندې دا ویل یو مونږ سره په ماینس کې راشي د دې مطلب دا دی چې دغه تل به مونږ سره سټاف راډو چت وی نو څه چل بکی کی زمونږ چې کم ایگزیکټ سټاف ریډنګ دی په هغه ایگزیکټ سټاف ریډنګ نه چې کله فرس کا مونږ سره ویل یو شي هغه په ماینس کې راشي نو مطلب دغه تل به کٹنگ فکار ہوئی کہ فرس کا اگر ایگزیکٹ سٹاف ریڈنگ نمنگ سرا ویڈیو ویلیو چکم دا اگر پو پلس کی راشی مطلب اگر تب فیلنگ کو لکسن چیتا اس تخیاری دا اگر اگر فدی فانٹ فانی منگ سرا دا دی سلیب چکم تک نستے اگر کم دے یعنی 12.5 سنٹی نہ دے کہ 12.5 سنٹی وینو آٹومیٹکلی ماتا اس تمخ کے خبر واضح کرا چې د دې کم تک نسته هغه موږ سمره ساتو 2 سنتي لاندې سپیسر بلاک لګو 8 سنتي موږ سره ټاپ باټم میش ته ډبل میش ته ټیک شو نو موږ سره به اتوماتیکلی 12.5 سنتي سره راځي دا موږ سره ټاپ اپ سلیب راځي. نو په دې فرانت باندې چې کم دې موږ سره د ټاپ اپ سلیب چې کم دې هغه سره تک نسته کم دې کم دې نو دې وخت کې زم چې کم لیبرز دی هغه په دې باندې چې کم دې کنکریټ سره کې نور هم راځي فورینګ لګیا دې مخ کې فورینګ کیږي پم چې کم دې خپل فورینګ جاری ساتي خو چې په کم پوینټ باندې موږ سره دلته سرویر پوینټ لګي اور سیدھے او اغل تم سر ویلیو پر پلس مائنس کی رازینو کٹنگ فیلنگ اغا ہم ور سر سات سات کی او دا فینشنگ ہم خاص خیال ساتل کی گی نو داتا سو اوکتا دا مونگ سر دا کنکریٹ چکم پروسیجرو فرسٹ آف آل مونگ سر اسلم پو شد آگے نفس ٹمپریچر شد آگے نفس چکم دے دل تا سرویر راگو ٹک شو او سرویر چکم دے ایچ آئی جوڑ اکڑا او دا آگے نفس چکم مونگ سر ٹاپ آف سلیب دے آگا چکم دے کنکریٹ فورنگ روان دے مونگ سر تر دې فته کتا سو زمون یوټیوب چینل انجینئر افیشل نوی سبسکرائب کړي زمون یوټیوب چینل انجینئر افیشل در سره سبسکرائب کړي او د بل آئیکن باندې کلک وکړي چې تاسو زمون د ویډیو باره کې اپډیټ هم ملويږي. د الله فرمان.